لعن نور المبين نور خير المرسلين نور امن وسلام نور حق ويقين سقه الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يفقه قولي دي شمشار تلوزون محترمو لدنكو او دي ديني اخباروني محترمو على قماندانو او مينوال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمنګ د نن ورځي د ماوزو یاد بحث عنوان د مال حق او حقوق دی په دې معنی چې یو تاجر سره یو مالدار سره زنانه او سره نارینه او سره یاو مقدار مال موجود وي که هغه مال جنس وي نقد وي سر زر وي سپين زر وي بلخیره په بل چا باندې قرض وي پورتول حالات او کې اسلامي شريعت په هغه مال باندې سه حق او حقوق منقره کړيدي چې هغه مالک د مال باید دغه حق او حقوق هغه مستحقون ته باید ورسوي تاسو هم کولای شي چې د موضوع په اړه مون سره تماس ونیسي او هغه شمیره چې کوم تاسو په تلویزیونونو کې ښکارا کیږي په همدغه شمیره سره تاسو کولای شي چې خپل یو پوښتنه مون سره مطرح کړئ الله سبحانه و تعالی په سوره معارج سلیشتوم او پنځويشتوم نمبر آياتونو کې فرمایي والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم مخك الذين الله سبحانه وتعالى دي متقيانو أو دي واقعي أو دي واقعي بندقان أو صاف بيانبي بيا فرماي والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم واقعی المنزګزاران واقعی مسلمانان واقعی متقیان هغه کساندې چې د دوی په اموالو کې حق معلوم یا مشخص او معلومه حصه ده لسائل ولمحرم چې دغه معلوم او مشخصه حصه د سائل سوال کوون کې او د محروم هغه کس چې اصلا مال نه لري هغه ته باید ورسیږي فقہاۓ عظام فرمای من جمله حضرت مرحوم ڈاکٹر وهب عز وحیلی بخبل مشهور کتاب الفقه الاسلامی و ادلته عوامدارا ابن عابدین الشامی پو فتاوی الشامی کی فرمای چې پویاو مسلمان باندې چې کوم مالدار وي دوا قسم حق او حقوق د دې په اموال کې موجود دي یا وهغه حق دی چې فرض دی یعنی دی اختیار نه لري چې هغه حق مستحق تور نکړي بلکې یو واجباده دی الله سبحانه و تعالی اوربان د مکلفیت دی واجب دی چې دا یو معلومه حصہ چکه کوم زکات ورته ویل کې دا باید مستحق دا او فقير ته ور کړی دا هغه حق دی چې واجب دی په مال باندې او بل حق چکه کوم دی واجب نه دی لکن د شرایط او حالات او سرسم کلا واجب کېږي کلا فرز کېږي کلا مستحب کېږي کلا هم مباح وي کلا هم حرام مې چې ان شاء الله په دې اړه به مفصلن بحث وکړو او سمه سره په تلیفون کرخه کې یو لیدون کړي السلام علیکم وعليكم السلام الحمدلله الله دې اجرت درکرمه بوني ها يرابوني مونږ شه یو پستر یې کوله لکه یو سره یې چې ملي شو د شې او یې یو کاري انټرنټ چې یو څه په کار کې وایي چې دا راځي چې د پندورو چې په وګړو باندې وایي او د دې سره چې په ټریپ سره نورو ملحوظ دي ډېر انصاری مخکې د خپل ځان په خاطر ښکلاست کېږي دا څه وخت دقدر ملګر دا دا شایبې ته په همداه کسب باندې خرسيږي یا بل جواب باندې خرسيږي نه نه زما سوال دا ست دی چې یو شاید کس نه اخلي قیمتي ارزان دی کنه په جې قیمت بیرته په ټیټ قیمت په دغه شخص باندې چې د أغنه د مال اخیسته بیرته خرڅه یا په بل چا باندې خرڅه خا سیدا دا د استګونې کارونو

دغه فلود د دېرا په دې کې چې داسره فلسفه سره کښې لوستل کیږي یعنې د مودات په تیر دو سره پایسې مرتزیاتي پوښوم پوښوم په پښتانه باندې پوښوم سید سید چون موصره قلم او کاغذ نشته شي یادښت کوم الان امه غ کوم رور یا خور چې زنګ وایي زه په امهغه لحظه به ورته جواب کوم د دې رور आवाजم چون قطو وصل کedil پښتنه دا و چې یا شای د یا کاس نه په لاس لکه افغاني باندې اخلي برته ک ام دغه شای په هغه کاس باندې خرصي په تور د مثال په ا تاور د مثال آه, یا په بل چاباندی یا په دی باندی پلاس لکه یا په اتو لکه خو هغه ته وای چې کلا چې تر 280 درمیه 80 شپږ میاشتې پورې دي زما پیسې د وره نه رسوال نو دوغمره اورباندې نورم پیسې اضافه شو بل اخره د پیسې مقدار د مدت پوټری دو سره د میاشتون پوټری دو سره زیاتېږي دا حرا سود د چکم قران اعظم شان کې الله سبحانه و تعالی فرمای چې واحل الله البا او حرم الربا الله سبحانه و تعالی الربا او سود حرام کړی دی داغه قضیه یا سورۃ تاسو کوم یاد کړه د هو به هو د هغو سود او یا ربا او د ډولونو څخه یا ډول د چکم په قران اعظم شان کې او په احادیث نبوی کې صراحتن د دې د حرمت په اړه آیات او احادیث موجود دي یعنی دین نیټه په مقابل کې چې په اول مرحله کې ور سره فیصله وکي کچې تر دوا میاشته پوري دي ماته پیسې و نه را سوال نو په تاباندې دوم را چارچیز راځي دوم را زیادت راځي نو دین نیټه د وخت په مقابل کې حکومت زیادت راځین او هغه سود دی جواز نه لري نو ادرس می داوه چې فقهاء عظام فرمای چې په مال باندې دوا ډول حقونه دي یو هغه حق دی چې کوم فرض دی یو هغه حق دی چې په اصل کې فرض نه دی لیکن زکات هم نه ده کلا کلا به داس شي چې امدا حق امدا مال چې باید مسكين او فقير او مستحق ته تملیک شي کلا کلا به فرض شي کله <كلا> کله <كلا> ومستحب شي کله <كلا> هم واجب شي بیا هم لیدونکله رو په خاطر میرابانی السلام علیکم السلام علیکم ولیس وعليكم السلام ورحمت الله وعليكم زه پختنه لرودنه میرابانی وک ولیس په پختنه خبردار شي دا ټول مخې لاستې سنیا چېر غناتو کنه دا چی <applause> شي پره مخیم لاست ته چې سره سمول کنه پر مخې سمول دی تر واه سایه تاسو بوختانه ماره واخست او مولیکا دا فطره مند نه الله له تمام پر مخ استراحت کول صح حکم لري مکروه دی ځکه علما فرمای چې خوب او څو داول نه یاو داده چې پوخه ارخ یو انسان استراحت وکي دا د سنت مطابق دی بل چکم دی یعنی د سه پ چاپ ارخ وی د کیدل دی دا فقها فرمایي چې د تاجرانو او د هغه کسانو خوب دی چې ډیر د خوب شوقي دي ځکه چې چاپ ارخ باندې حکم کسان استراحت کوي دغه وخت کې د قلب ډیر آرام مینځوړ نه وي اگر کې بیا مراد قلبین پیدا کیږي خو چې په اخه ارخبنده استراحت وکې نو قلب زوړندوی نو فعالیت م صحیح وي او وینه خطه سفیاکې او زر انسان ویخیګي هم یعنی کوم خبره شیدې منځل لپاره بیا زر ویخیګي او دا چې بیا مخ مخ همدغه سه پر مخ په استلاکه څوک استراحت کوي نو د د شیطان خوب دی او د دین نبی صلی الله علیه و سلام منع کړی دی او د دین علاوه په د کې د نور سیخي او طبي اذرار هم موجود دي نو ارزمه دا و چې کله کله په مال باندې د زکات نه علاوه زني حق او حقوق متواجد دي مثلا یا کاس د خپل اموال او زکات ورکړې دي مکمل یا حبو دینارم د زکات د آدرس نه په دی باندې پات نه دي, دي اما د دې په خپل او خپلوانو کې کورنۍ کې کاونډیان او کې داسې فقیران داسې ماساکین داسې فقرا به موجود وي چې کاچېره دغه مالدار انسان ور سره مرستهونه کې نو هغه مړکیږي نو دلته بیا د زکات نه علاوه په دغه مالدار باندې فرض دی چې د خپل حلال مال نه واخلی او فقیر او مسكين او محتاج باندې مصرف کړي بیا هم یولیدون کې په خاط کې لرو ميرबानी وکي السلام علیکم السلام علیکم مولوی صاحب مخه جوړ بخیر الحمدلله شکر دی مولوی صاحب سره مې یو سواله ميرबानी مولوی صاحب دا مونږ غو خالی بلکې دا پیسې قمار و هي دوی سره موږ هم د ریګو موږ هم قمار پکې نو خارې خپل لوګو سره کوو د کې موږ هم شریک یو کنه یعنی سورت سره کم ده دغه قمار چاو چاپو منس د دوه ټیمونو کومس کېږي دا کوو چې دوی دوی سره پیسې و هي ګټي ما دا یو کېږي چې اعظم مردانواز هم والیبال سره کوو زو پیسې پکې نو وهمه آیا زو قمار کې سابق موکانه صحیح ده دا سیده چې قمار قمار دی کچېره دا سوي چې دوه ټیمونه والیبال یا فوتبال کوي د دې دوه ټیمونو د غړي او أعزاو نه پیسې راځمکیږي لاغونډيږي را بیا دوی وايي کچېره هر یو غټون کښو نو دا پیسې د همغه بوي ملکیت د همغه بوي نووز دلتا په دغه ټیم کې دوا درې سالور کسان به پیسې اچولې وي فاته کسانو اسه اشتراک کيلکه تاسو خو لکه پیسې د اچولې ندي سره له دي چې پیسې د اچولې ندي لیکن په قمار کې شریکي زکه خو استاپ واسطه دغه قمارباز انسان یو ګټون کیوي یا, کی یا استاپ واسطه دغه قمارباز انسان بايلون کیوي په دواړو حالاتو کې نو وتعاونو على البر والتقوى الله سبحانه وتعالى فرمای چې تاسو نور سره په تقوا او نیکی مرسته او مصاعده وکړي ولا تعاونوا على الاثم والعدوان او تاسو به تعاون او مرسته ونه کړئ بلکاسره په ګناه او تجاوز سره دلته صحیح خبره ده چې ته عملا پیسې دا چولای نه ده لکه په ګناه بلکاسره مرسته کوي معسیادت بل چاسره کومک کوي چې د دغه آیې مبارکه در حکومت لاندې راځي او دا صراحتن په قران عظیم مشان کې منع دی چې یو انسان بل انسان سره د ګناپ او ارسه کې مرسته او کومک باید ونه کړي به هم تماسلو السلام علیکم چه خیرات کرا دي الحمدلله د عمر پور راته زنده ولره الله دې وکړ تاسو مولکې مېره باندې تقریباً یو وخت په شپږ کلیکو دلته راودا. دا خبره ته مې څه متوجه شال. یا په یو وخت کې په کندهار ما قرار غختلم مولوی زہ. یا په شیما ترا کوم او سرور یو ځکه چې دا په شیډه کې کاپ کافي اس کوماله د زما مصرف نه کړي. دا څه داله وروسته د 10 سلجې تر حساب کله په خپل کتب سره کوم کې جوړ شو. یا بل وخت دا په شیډه د کوموتور یو څه جوړې دی. نه تاسو څه وییدل کیدای شئ؟ ها. یا دغه تقریبا 1000 د څو دالر لای. یا ما ټول شوورو د 100 د اخوستان افغانۍ حکومت باندې دالر. د خدمتونه دالر وایي انسانې خرڅري دي. یو ټي ما ته په نن ورځان دالر راکا او دا پیسې راکایي دالر کا. یا ډیر زیات علاوه کوم دي دالر تقریبا دغه ځای د کارونکو وه. دغه بابا انسان توزيع کواله. دا پیسې د هغه کسب ته باندې و یا ستاسو پیسې په هغه باندې و ما امانتي څو ورکړې یوه دې به وتا را یو څه په فارن ورکړې کومه شیو د ځای مصرف نکي په ما د حلقو د علاو دي خرځو هغه د علاو هم په اور د داخله د شپږ صدې حساب کړو خبر بهږه دا او شاوانه یې په کومه کې خپل څنګه چې دالرو خوته ما د ورو ورو د خلکو د فاجات کړې ما یا ته د یوې ځا ته د لار راکا یا یو هغه هغه نه ماته راکازي د لار خبا یبه را ټولم اثر مې څه د دغه دغه خسته ما او تاسو به د سپورت څنګه قرارار د لار دغه مخاتره ته ویل کېږي چې په دا ویش کې نه وشي کومه ډیرخه پښتانه دا هغه پښتانه چې نن سبا خلک دغه څخه قزایا او دغه څخه مسائل سره مخ مخته اصلي خبر ا د د چې دلته تاسو دوه خبرو ته اشاره وکړه وکړې یو خبر دا چې تاسو هغه د ډالر امانت ورکړې وي او بل خبر دا, دا چې قرض کچېری په تور د مثال 1000 ډالر دی 15 کالمخ کې 2 کالمخ کې د امانت په توګه ورته تسلیم کړې وي نو امانت څه توای اګر دلار چې مثلا په 2005 کې چاپ شوی وي نمبر دا و دادا په یو خاصه مثلا خريطه دي چې ولي وي او خاص اګه سره پروتو د امانت دی بالکل امانت دی چې کاله ته د اغه نه دغه پیسې غوړې هو به هغه دلار به تاسو ته تا تسلیم کړی ان هغه یاوه حبو دینارم تغیر کالا کالا دی تا تا دی او تبدل نشي نو شپه کلا او کلا یاو کال مارکیټي د 달ر ورکړو امهغه 달ر برته تا ته درکې امانت خپل حقدار ته ورسېدل پدې کې اس کوم شک شکبه او قضیه نشته بل خبره دادا چې دغه پیسې چې ته د امانت په توګه ورته ورکړې وي دا پیسې مصرف شو چې ما صرف شو د امانت د چاو کارت او سیستم نه وตาล د قرض په چاو کارت او سیستم کې داخل شو بیا د قرض بل حکم دی چې د دې غ تماس نورو سره ان شاء الله په دې اړه به خبرې وکړو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم بل السلام علیکم علیکم السلام او علیکم السلام اوه له کومه پوښتنه وکم بالکل مهرباني د دې څه جواب راته راځي استخاره منز او بلې سہیله څنګه ان شاء الله او سہی جواب راکې ته کومه سګې کومه سګې کومه سويشي پروتولو ابعاد وباند ان شاء الله برانواچو نو مخکنه پختنه پواړه چې کاچيري د غب ډالر مصرف کړې وي اوس دا ډالر د امانت دي سیستم نو وه تل قرض شو نو لاس کالا پنځه کالا مخکې تاور ته تا 3000 ډالر ورکړې وو په هغه باندې 3000 ډالر چې خرج کړې دا قرض پاتې شو هغه ور ډالر په اته سلويښت افغاني وو نن سبا چې کوم دې ډالر په اته شپته افغاني دي انې قیمت پورته شوې دي افغاني په مقابل کې او هغه کس ته وایي چې ارا زما هغه ډالر راکړه هغه ډالر خوایي زنلارم مصرف شوی دی چې مصرف تنو قرض ده نو قرض ده. ده ما تراکه قرض او امانات په منځ کې فرق دی نو هغه کس د ولاړ لري یا دا ده چې هغه فکس لزارا دالر په تاته مسترد کی خدایو کې چې قیمت کم شوی, یا شوی یا دی یا زیات شوی دی یا دا ده چې وایي ا دالر نه لاروم ز تاته افغاني در کوم نو سوال ده چې افغاني د پنځه کالو مخکې په قیمت چ اتسلوه قیمته و تا مسترد کی یا دا چې د نن سبا پوقیمت چې ات شپې ته قیمته تا در کې نو ټول فقهای اعظم فرمای چې کلر دولار په باندې په هغه باندې قرض او څغورچې د خپل قرض خلاص کی په افغاني خلاص کی نو پوکار دی چې د افغاني د نن ورځ د اوس 10 ساعت کوم تا پیسې در کې د امار ساعت په نرخ او قیمت باید یعنی ماتشي او تاتا درکی او تسلیم کی یعنی چې په دې معنا چې پنځه مخ کاله مخکې کما کېدل اوس ډیر زیات کیږي د نن ورځې نرخ مطابق د دوا درې سالور کالو مخکې نرخ قابل د اعتبار ندي بیا هم تماس لرو السلام علیکم تاسفانا چې تماوس فکر کوم قطه شو دیوخور پختنه دا او چې د استخار لمونز کلاچ یو انسان تصمیم لري چې یو خیر کار سره تا ورسوي دکانداریو کې تجارت وکي بل اخرینه خیر کار دی مشروع کار دی یا مباح کار دی یا دینی کار دی یا دنیوی کار دی نو دی پدی ارا یعنی دا ځان ته ثابتوي چې آیا په دغه کار کې موافق یم یا نه آیا د کار زما په ګټه ده او کانه ده نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله تاسو د یو کار په اړه تصمیم لری چې سره ته ورسوي نو استخاره به وکي نو استخاره دوا طریقې دی یو طریقه دا, دا چې مستحب دي لکه په احادیث کې نه دی راغله فقهاء یعظام دا خبره کوي چې دوه رکعات لمنزبنیات تړي صلاة استخاره پونامه کله چې سلام وګرځول بیا دعای استخاره بوای هغه دعای استخاره دا ساده چې بوای چې اللهم انی استخيرک بعلمک واستقدرک بقدرتک فانك تعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب اللهم يا اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في عاقبه امري في ديني ودنياي یعنی په دې معنی چې د دعا زوایم هم خصوص کې دا کول نشي یا په ختو یا فارسی سره به دغه دوار کلمنز نورست و چې خدای زې اراده دغه کار لرم کچېری دغه کار زما پو ګټوي زه ما په خیر تماميږي په دغه کار کې چې زه ما منفعت وي نو يا الله ما ته په توفيق راکې کچېره دغه کار زه ما په ګټه نه ده په دغه کار کې زه ما منفعت نشته زه ما په شرط تماميږي يا الله دغه دا کار نه ما بچ ک دي نه اورستا خوب لیدل اصلا په استخاره کې ضروري نه دي د شپې لا خونه د ورځې لا خونه هر وخت کولای شي چې تاسو د استخاره لمونز او دسته خاره دعا به وکي بیا دغه دعانه ورسته د خپل زړه نه پوښتنه کاوه کچېره زړه د اغه کار ته چکمته ده هغه په اړه د استخاره کړې دي و نو خدای درا ولا ته یو الهام ده چې په دې کار کېستا ګټه ده کچېره اغه کار ته زړه نه کیدل نو په دې پوښت چې الله تعالی الهام کوي چې په دا کار کېستا خیر نشته اما خوب لیدل په استخاره کې اصلا نه په احادیثو کې ثابت دي نه دی فقهای اعظم په خبرو کې چاله سره په خوب لیدل په شپې مې په خوب لیدل دا شان اصلا اساس شریعه نه لري فقط وی حالت کې خپل حضرت مراجعه وکړي چې زه دې کې او کنه حضرت نه کېدل بس مایک او کېدل هغه کار kawa استه په خیر به تمام شي بیا هم تماس لر او السلام علیکم السلام علیکم ولید محسن جوړ څنګه یا خلک و علیکم السلام الحمدلله ولید صاحب ولې څه په خلکو سره؟ میرباني ولید صاحب یو د منځه دغه مشکله زیات خلک خلک لري کریمونه زکی ښه او بل دا چې د ټول سي او سپاګرونی سره د سي په کوم کې څه مشکلات ځنګله کې نو دا د مالار د تکلیف د اذوان نه ټول خوږي د مولا درد د یو څه کې نه ښه او صحيح دا مشکل لرنو لیکم اولاوات الله تعالی یاو خو دې تاسو د کورنۍ او پوسلا فاميلي مشکلاته چې ورونو په خپل منځ کې جنگ جګړې کوي نو په دې اړه دعا لارې دي او لار دادا چې تاسو په خپل منځونو کې با کینې مذاکره با کې تفاهم با کې هغه دې مشکل د حل لارو به وسنجي چې مشکل پوچي شي کده چې تاسو په خپل منځونو کې نه جوړیږي بل خبره د دادا چې تاسو حد عقل په هفته کې یو ځل په خپل کور کې سوره بقره تلاوت کړئ ان شاء الله چې د سوره بقره د تلاوت په برکت سره د اختلافات لمنځه شي بل خبره دادا چې تاسو خپل مریض یاسته الحمدلله شریف قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا بدریز لی وای پلاس باند چوفکا پمغه ملا باند کشک ان شاء الله چې الله وبطا شفاده کی د دې دا نه علاوه دغه دع دع دعا د 13 کول شي یاد بل عالم نه په پختنه وکي اللهم رب الناس از هب الباس اشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا یغادر سقما دا هم به وای پلاس بو باند چوفکې پملا باند کشک ان شاء الله چې دغه دعاګان او سوراتونو په برکت الله با تاسو شفاده تر کې او وقفاله رو د وقفې نو ورسته منصر پات شي بیا هم خلاصته نو خور پولیکا کړه میرباني وکي السلام علیکم bale assalam alaikum assalam alaikum زه ښه یم څنګه یې میرباني مش نه میرباني کنن از مره یع بچاتم بوت یا صالات اگر اته پایده بوت لکه په مشكله زندگی کې بې ثابه ځوانته ځوانته یا دغه یو څه چې د اصقای وخت بيسه له صالح بس انا بيسه صالح که درې څه اخو ویني دطلع نړیوالات فراز کري او چې فجر هغه قامت پیدا چې دنجو کې شش مازنده به درې بيقای وخت رامترف ديګر بوت چار و دروز جما راتقایښ کوشته کس میګا خوښ میږه که کس میګا راتقایښ میږه که دني بزور برج دا ان هیڅ شي چې نشم داخله دن د برستد پر سفر کاږي که څه ورته نه غواړم چې کومه کومه دلم صبر شول کومه چې ځمه اخره مې ماشن مې بس خو دې بزیارک بسې خو لکه دا نه شيږي بسې بزیارک دې چارې کې جواز وکړان شهب ا درسته شي ان شاء الله دایمه ورته ان شاء الله بره شما توصيه میکنیم که چی کار وکونئ تا دلته صبر شوه خو یاورور دی واقعي پوجريان کې پختنه کړې و چې یا وا زړه خزاده غواړي چې 8 ټه لاره سي خو تر سعودي پورې کسر سره نشته په سعودي کې زوم شته چې هغه سره حج وکي نو کچې په لارکه یعنی د خزوله ګروب سره یادسه کسانو سره چې مطمئن کسان وي تر جدي پورې لارسي نو البته زوم مخه تراشي ان شاء الله چې په دې کې څه خاص قواحات او مشکل نشته په شرط د چه چې هلته زوم وی بیا زومی چې دی محرم ده هغه سره با قاعده کولی شي حج وکی خواهر ما گفتن که بچه کلان و جوانشان کشته شده چه کار بکنن که دلشان صبر شود فقط یگانه چیزی که شما را صبر میته و هر مسلمان در مقابل غموم و هموم استقامت نصیب میکنه و صبر نصیب میکنه می است که ما اتر بگوییم که هر آن چیزی که بود از الله بود الله برای ما داد الله پس از پیش ما میگیرد. و همچنان به خاطر ازی که دل شما صبر شود به خاطر ازی که غم و همتان کم شود بعض دعاها و اسکار هم هست من جمله دعای هست اگر شما بتانند اللهم اینی اعوذ بک من الهم و والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال اگر به این دعا را یاد گرفته نمیتونین فقط دو رکعت نماز صبر بخونین دو رکعت نماز نفل بخونین و در اخیر دعا بکنین که یا الله یا حی یا قیوم به اسم اعظمت ما تو را صدا میکنم که امی مرا صبر بیتی و امی غم و همه مرا دور بکنی و گپ مهمی است که ایتور اولاد یعنی با سعادت است که قبل از مرگ پدر و مادر خود وفات میکنه چقدر زیبا که یک اولاد شهید شد و کشته شد و پدر و مادرش زنده باشه و بر از او دعای مغفرت بکنه جای سعادت است و این شاء الله از اینکه بچه شما اهل صالح بود آدم خوب بود سبب رفتن شما هم به جنت خواهد شد فقط آلا صبر بکنین در مقابل ار لحظه و ار دقیقه شما الله شما را پاداش میته و منتظر باشین عمل صالحه بکنین تا در جنت بچه تا نبی بینند و با هم ملاقات بکنین بیا هم تماس لرو السلام علیکم الو سلام علیکم بیش از الحمدلله علیکم السلام. میشه کوچک سوال کنم؟ میره بانی وکی. میشه صاحب ازش یه سفر داره خخ بازاران ولی لیم او بل څلیدې وماته یوه راڼې تومان راځي نن چې د اندر سیپونو نښین دی وماته راځي په شړوین په دې کوم مشکل نه دی یعنی لیک پټابوند ګران خرسي بله و بله و سيده د اورپور پښتنه دا او چې قرضار یم د قرض د خلاصو لپاره بهترین خبره وکده چه وکده چه ده چې هر شپه تاسو سوره واقععه ووایي او بل بختنه دا وکړه چې وکړه چې د د چانا تومن خپل خود تومن له ګران اخلي, اخلي. حتما نو چې استا یعنی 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 توافق د جانبې نوې رضایت د جانبې نوې په دې کې مشکل نشته خو کچیر جانب مقابل استاد مجبورین سوی استفاده کوي او په تا باندې دا تومان ګران خرسي بیا دا یعنی جواز لري خو جنبه مقابل له غوند زیاتای کوي ظلم کوي چې د دې ظلم نه بعد لاس واخلی نو زمونږ اصلي موضوع چې کوم دی د مال او حقوق باندې دا به هم article لارو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مې ربانی درې څو مې ربانی شنو لپاره هرا کول غوښتل تقریبا بنل ښه راکړي چیرته راغله بیا پتاږی چیرته راغله بیا هراکی خا خا بیا زموږ پتاږه دا غموږه اгл شهر شوبو غواغان کین غواغان مې قبلي د تاجرمونکو <تبتغل> ما تقریبا <تبتغل> یوه <تبتغل> لغاتمن <تبتغل> علماء په د ورو ورو چې هم دا کار وکړو او د دې نتخاله خیرات ارمانکو او ماکه چې د دواګانکو یان نقب لې واخا د استخارامون دا مو وکو او هغه چې پینځه علی ما وکړو ټول شي میږي نو ځار ما خو غنو لکه دېر خو د استخارامون زدت څل پاره وکړه څل پاره دي د هر باران کې دوا کوم شي اذن او دواګان کوم چې دواګان قابل ټول نه پرده ودینه لا قابل نه ده چې قابل نه شته او هرڅ شي کوم نکي خا بل پښتنه زه قدر دواګانې مقابله نه پيږم شي کومه ستاسو سيده بل پښتنه ټول عمر د پښتنه لاړ بل پښتنه او بل شاو شاو د دغه ټاکلي د برنامه شین د تان بانک منګه فکرارې نه چې اې کاشي تاسو د برنامه اواز جدیدا برنو جوړموږی او ماول د دې نیوي خوونه لیدل تقریبا یونه خوبونه ما ولی هغه کوم ډیر قرضاران او اوله مشکلات دلود یا سوره بقره تبارك الله دې هر څه وایي میوې د شیخوبونه دي لیدله میوې خاص څه دې چې می صبر ورکوم او صبر نشي او د ریهان ته یو شومال باندې وختله خاصهیدہ د دې خور درې پختنیو اولا پښتانه دا و چې وایي څوک چې زما دعا قبول شي په څو حالات کې دعا قبولې یو دا چې هر انسان داسې دعا وکړي چې سلف او سله دې معتقد پې دی باندې وي چې ان شاء الله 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 سبحانه و تعالی دې دعا قبولوي سلف او سله په داسې او حال کې دې الله نه ته دعا کوي چې زړه دې بالکل پې دی باندې مطمئن او معتقد دی چې حتماً زموږ دعا قبلی یعنی شک به نکي اول خبره دا ده چې دی دعا دی قبلې دو درې طریقې دی یا دا چې عین شی به الله سبحانه وتعالى تاسو ته درک یا دا ده چې دی امغه دعا چې کوم تا غوښته دی عین شی به تاسو تا میلاو نشي لیکن دی هغه په مقابل کې یو مصیبت به درنه لري شي یا به دا وی چې دا ټول دواګانی به با اخرت کې ذخیره شي روايات کې راځي چې کله یو انسان په اخرت کې د الله سبحانه و تعالی د نعمتونو د جنتونو ویني به ځین خاص نعمتونو الله تعالی د توورکی وایده د چه شی په مقابل کېده وایده د هغه او دعاګانو په مقابل کېده حکومتاس په دنیا کې کړې او عام په دنیا کې هغه دعاګان تاسو ته دا الله درنکره وس په اخرت کې ذخیره شونه هر انسان دعاو او زوکه چې کاش کې یوه دعا هم زما په دنیا کې قبول شوي نه و اما په هر حال یعنی حتما دعاو د قبلي کې یا مصیبت په مقابل کې لري کېږي یا اخرت کې ذخیره کې یا عین شي بل خبر اده چې کله چې اعلی تعالی په اسمع اعظم باندې ورته نه داوډ اوشی دعا زير قبلي کې نبي صلى الله عليه عائشه رضي الله تعالى عنها فرمای چې نبي صلى الله عليه وسلم فرمایل چې اسم اعظم په دا غوړه صورت د سورتونو کې دی سوره بقره په آیت الکرسي الله لا اله الا هو الحي القيوم سوره آل عمران اول دوم آیت کې الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم او په سوره طه 111 نمبر آیت کې وعن اتل ووجوه للحی القيوم دغه درې سوراتونه یا درې آیتونه تاسو وایي به وایي چې خدای دغه دع دعا دغ دغه اسم اعظم په برکت زما دعا قبول کړي ان شاء الله چې تاسو دعاګان به قبول شي یو وقفه لرو دی وقفه نورسته مونږ سره پاتشي نور سنين نور امن والسلام نور حقم و عاطين سطه الله متعال بیا هم خاراغلاست زمون دا ورور دی وقفه پوجریان ک پختنه کړي او چې ګيره پرې خودل واجب دی یا سنت متلقی گیره در لودل فقهای عظام فرمای چې واجب دی اما گیره په اندازه دی یو قبضه ده سنت موکده ده که یو کس هميشه گیره کله یا گیره کم ونه ده ترک د سنت موکده ده, ده. چې سنت موکده په تور دی دوامدار ترک شنو د دینه گناه کبیره جوړیږي او بل ور پښتنه کړي و چې غا خون ته پخ ور کول کپو اساس د ضرورت وی دارت کوي یا خرابي یا خراب شوې دي یا وازنه دی علاج لا رای بام داوی چې دا په پوښ شي دغه هیڅ مشکل نشته او کله چې انسان مړ شي اماغه غا خون سره دفن شي ضرور نه دی چې هغه غا خون او ایستل شي ځکه چې پوېستلو کې بیا مړی ته هم اذیت دی او مشکل به هم وکیډې شي خله همدغه څه وازه او خلاصه پاتشي ا ا زموږه موضوع د مال په حقوقو د حقوقو په اړه و بل حق د مال دا چې مال باید د حلالو لار نه باید پیداشي ځکه نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي چې په قیامت کې د انسانانو نه دا پښتنه حتمانه کیږي چې دغه پنځه پختنه, په پختنه, پختنه من من دی په پنځه پختنه کې دوا پختنه دا ده چې و ماله هم من اينه اکتسبد مال نه په پختنه وشي چې کوم زينه دي لاست را وړي او فيما انفق او کوم زاي کې دي مصرف کړي نو مال باید حلال وي او مناسب وزینو کې مصرف شي بیا هم اړي کلرو السلام علیکم ها متاسفانه علیکم و علیکم السلام مولای سي خير <خی> جوړي <جوده> الحمدلله الحمدلله دا طبیعت ناخدې <مليشن> ژوند د خاله بالکل الو او مرابا ني <مليشن> اورا پښتنه دې ماته <مليشن> راخای مولاي صاحب نوکه مو خو د ډېر وخت تر انتظار یو چې تلیفون کرتا و کوټه تلیفون <مليشن> کرتا و اوه اول خو بیا د نمبر دوه شي جبار و هم تلیفون کرتا <مليشن> کوړه <مليشن> شو زه سهند هندسې دی عربستانه پڑھیکه کوم ولېسب دا جمله منځکه ذکره کوله داسې غرش مې غواصه تاسو منځه مطلب منځ وکم په هغه کې په ځېت کې یوازینې سعودي ما دغه کاته فار د جېمل منځ وکم نو به نه راوږم د سینات کله نه هیر شي یعوه کوم مطلب او په دې کې هغه ته غنانه ذکر راځي ښه سیدا زه به تاسو ته اوس جواب کوم یعنی خا <سؤال> برابر دا چې سنتونو باندې پابندي وشي خو کله کړه کډيطان یریږي نو سني کا یریږي واقعا نو لګره ګنا ده چې والي او سنت د رسول <سؤال> الله <سؤال> تعالی د بهر شي اما کچیر خید پیاد وی او قصدن نه کوي وخت هم لري مناسب ځای عملته شته نو بیا نه کوي نو ترګ د سنت او په ترګ د سنت انسان ګناګار وي ګونګری که مستمرانه او دوامدار ونی حتی د دینه به ګنای کبیره جوړ شي خو په هر حال په دغه صورت کې چې تاسه ذکر کړه په دې کې ان شاء الله چې تاسه ګناګار نه یست خو یعنی قضا ای بیا هم نه لري چې بس وخت تیر شو تیر شو بس په فراموشی سره ها خ... آ... نو عرض می داوه چې نبی صلی الله علیه و سلم فرماله چې د مال د مال یا وا حق داده یا د مال په نسبت مسؤلیت د انسان داره چې د دا مال د حلال لار نه به پیدا کوي او په مناسبو حلال و زوی کې به مصرفوي نبی صلى الله عليه عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی صلى الله عليه وسلم یا وراس صحابه کلامه سلام nasto انو اوګه قصدہ بیاو فرمال چې نه نش په ما په خوب کې ویل چې ابو بکر حضرت و عمر او عثمان او علي او طلحه او زبير من جمله حضرت عبد الرحمن بن عوف ته فرمال چې عبد الرحمن په خوب کې ميول چې تاسو جنت رازي خلګ او راست رازي يو بل د خاپور د سه خاپور په حالت کې جنت کې داخلي او بل ډېر سخت استړي او خل د روانوي چکاله جناته داخليږي نوواله وای ما په خوب کې ته نه پښتنه وکړه چې ول نه وخت راغله ول دسی یعنی تر خولي لاندې شوی نو تاول چې یاره 10 کاله جناته نږدې سوم نو الته دغه محاسبین را لال او معصره زما د مال په اړه حساب او کتاب کول چون عبد الرحمن بن عوف مالدار سړی وو نو د عرب وحساب او کتاب باندې مصروفم نو له نا وخت او رسیدم اول خبره دا چې ډیر سخت ستړی شوم نو د نابیل السلام عبدالرحمن بن عوف په خوب کې په دغه اسي او حالت کې ویني بیا عبدالرحمن بن عوف د په وی حالت کې قصې کوي نو عبدالرحمن بن عوف د خبر نه ډیر متاثر کیږي او فرمایي چې یا رسول الله صلی الله علیه و سلام ینه زما مال چکم سلب وسل حلال مال دی خو بیا هم حساب او کتاب دومره ساختای چ په اخرت که حته ذ دی نورو جنتیانو څخه ورسته پاتې شویم بیان عبدالرحمن بن عاف عمله امره لحظه دی نبی اکرم صلی الله علیه و سلام په حضور سل اخبل ملکیت چکوم او خان سرد مال وو د ټول د مدینه منوره په فقراو مساکینو او کندي او یتیمانو باندې وقف کړل یعنی عرض میداده چې یو صحابي غنده شخصیت لکه عبد الرحمن بن عوف چې د سره دومره سخت محاسبه کیږي نمونګه او تاسو سره او کسانو سره چې د مېلات مال خوري دي یتیمان او د کونډې د حلام لار نه د فحشاو منکرات د نشرولو لار نه چې کوم اموال پیدا کوي دوی سره ډیر سخت محاسبه به وشي او حتممن به مؤاخذه وشي او د دوی نه به پختنه وشي محترم لیدونکو داو زمونږ د نن ورځې خبراورونه تر راتلونکو خبراوني تاسو په لوی الله باندې سپارم و سلام علیکم ورحمه الله وبركاته